السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو ولا دیو کی چې جوړ او روغ وایس ملګرو نن تاسو ته په دغه ویډیو کې زه تاسو ته یو داسې خوندور اپلیکیشن در وښایم چې د هغه څخه تاسو ډیره فائدہ اخیستل شئ ملګرو چې کله هم تاسو فیسبوک خلاص کړئ په فیسبوک کې تاسو د خپل خوښې یو گانه یا یو نعت یا هر شی چې راشي هغه تاسو ډاونلوډ وی هغه تاسو په څلور طریقې سره ډاونلوډولی شي یو سیم ټو سیم هغه چې کومه ویډیو یا هغه رقم یې ډاونلوډولی شي ایم پی فور یې ډاونلوډولی شي ایم پی تھری یې ډاونلوډولی شي نو دا به تاسو په هغه اپلیکیشن کې څه رقم کوي او دا د دوه منټه کار دی په دوه منټه کې تاسو په ډیره اسانه طریقه سره ایم پی فور ایم پی تھری هر طرف ته اړولی شي او خپل را ډاونلوډولی شي د فیسبوک سره نو ملګرو د دغه دفعه به تاسو اول خپل فیسبوک خلاص کړئ چې کومه ویډیو تاسو ته راغله مثال کې طور پر ما ته اوس دا ویډیو راغله دغه ویډیو زه ډاونلوډېدل غواړم بیا یا د دې چې کومه ویډیو سره آواز دی هغه ایم پی تھری راوستل غواړم نو د هغه دپاره به تاسو په دا درې ډاټا باندې کلیک وکړئ او په دغه کافی لینک باندې به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په کافی لینک باندې کلیک وکړئ ملګرو نو تاسو به بیا راشئ دغه اپلیکیشن چې زه درښیم د دې اپلیکیشن لینک په بټ ډسکرپشن باندې زه درکړم تاسو دغه ځای څخه په ډېره اسانه طریقه سره ډاونلوډول سی نو چې کله تاسو ډاونلوډ کړئ تاسو هم زما په طریقه سره او په آسان طریقه باندې خپل ویډیو اپلوډولی سی ډاونلوډولی سی یعنی ایم پی فور کولی سی ایم پی تھری کولی سی نو ملګرو بیا به دغه خلاص کړئ دغه چې کوم اپلیکیشن دی دا چې کله تاسو خلاص کړئ ملګرو په دې کې به اوس تاسو ته وګورم دلته ډایرکټ اټومیټیک خپل هغه لینک پیسټ سی که چیرې اټومیټیک ونه سی نو پیسټ لینک باندې به تاسو کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په پیسټ لینک باندې کلیک وکړئ ملګرو تاسو ته به دا درې اپشن راوړي ایچ ڈی ویډیو ډاونلوډ ایس ڈی ویډیو ډاونلوډ آڈیو ڈاؤنلوڈ کمپنی کی ہر طریقہ باندھی ڈاؤنلوڈ اول ہاغا باندھی بتاسو ڈاؤنلوڈ کی مل گرو ما استاس دادا دیو جس رقم ہاغا گانا یا ہاغا ویڈیو تاس باندھی ہوا ہے کافی لنک پیسٹ کی مل گرو ڈائریکٹ ہاغا تاسو ڈاؤنلوڈ اول سے ہاغا ڈاؤنلوڈنگ آٹومیٹکلی خپل شروع کیجیے مل گرو دا ایڈیار آسان طریقہ دا ایڈیار خوندور طریقہ دا اللہ دیو کی جس تاسو سر پخلاص ہوئی چې څنګه هم تاسو هغه وی اټومیټیک هغه ډاونلوډیږي دلته چې تاسو وګورئ تاسو ته لیکلي ډاونلوډ کمپلیټ چې څنګه تاسو ډاونلوډ کمپلیټ وګورئ واپس راسي خپل ګلیری ته راسي په ګلیری کې به اټومیټیکلی تاسو ته هغه ویډیو را اوړي تاسو وګورئ ملګرو په دغه کې اوس موږ په ګلیری کې ډایرکټ راوښتې ده په ګلیری کې دا دغه چې د ویډیو روانه ده نو دا رقم په ډېر اسانه طریقه سره هر قسم ویډیو تاسو را اړولی شئ که چیرې هغه ویډیو تاسو ایم پی ایم پی تھری اړوي نو تاسو به په ایم پی تھری باندې کلیک وکړئ ایم پی تھری به هم تاسو ته راوړي نو ملګرو دغه ویډیو تاسو د فار جوړ کړله چې تاسو خپل فائدہ جنې واخلي او تاسو خپل کار جنې واخلي د نور ویډیوګانو کې به سره ملاوي شو الله حافظ